السلام علیکم ملګرو، یو ځلې بیا زموږ کلی کوټي ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو رولې د شاکوټ مقبرې نه خپل پارټو کلپ سره او جنازه وشوه د مرحوم حاجی نورالام خان محله شاتر خیل کوټي ګلان. اوس شاکوټ مقبرې ته دغه دی رول غلط پہ نصیر والد صاحب سپین خان کوټ میں نا رسولی دا خان والدہ مفتی عباس لیادت خان مرحوم صاحب سپین خان دا
دغه قبر ده زوج محمود خان محله شاطر خیل کوټی ګلان مرحوم محمود خان او الحمید خان محله شاطر خیل کوټی ګلان او الحاج سید بر خان او الحاج مظفر خان محله شاطر خیل کوټی ګلان بس الله دې دو څومره چې په دې مقبره کې دي الله دې دو ټول چې کوم دین او مطلب او الله دې وبښي مینو به دومره تندر ده الله دې ورته جنت الفردوس کې زیویرګي زوجه روشن خان مرحوم والده صاحب امیر نواب خان محله شاطر خیل کوټی ګلان یې هغه قبر ده زوجه صاحب تیار خان شاطر خیل زوجه صاحب حاجی سید بر خان رئیس کا قبر میں گزرے رئیس کا قبر حاجی خان رئیس خان رئیس کا میں دونوں تندار تھا بس په جامع مقبره څومره چې دلته وفات شوي خلک دي شبیر ته وشه ایلو میرنا با شبیر غریب مسرح ده تاکی مسرح بکنه والد صاحب لال زمان خان محل شاطر خیل مارکه دولو دو اما ده گیت را گوره محمون مارخان بس دوست دادا آخری رسمات دی دی جسم نورالام ده الله دې وبښي خدای دې نور غم مشته نه رکی او بس دا ډېر ښه سړی او غریب خپل مونږ زده سې کو ایمو یا کوری سیب دې نذیر دا ماته د وختي وي چې د کوری سیب راشه دا مې کوری سیب دې مې ستر جماعت کې دا ماته وي چې مو سه درې ځله نور مجید ختم کړه دې او کالو کې درې ځله او د سره غاله غوړي چې لاله غوړي واه سر روزي مو سره غوړي دي دا د ماته دې دي نو الله تعالی دې بس دا ټول په بشاره ودی امين او پس من دا غان چې سم دې هغه ترې ډېر صبر ویل امين او دې خوره ته دې خدای په توفیق دې چې دا سره کې الله تعالی دې ټول ته بس اوس په اخیری غای کیږي دا خوره مې ته ټول شي او دا مثلا تعالی دې ته توفیق ورکړي دا خوره مې ته توسو ماته دې چې کنه خوره ته وای چې دا تاړې ماړې ماشه ته سره خرو پی خو نور خلګي غوړي کچا ته نه عبرت او وستو دې ځکه دوی شي کی الله تعالی دې ټول ته گنجائش نشتا خالق گانا دی دے دے کے برتب ادھر اچھا لگا پرویز زی دیر نے نہیں بولے آپ لوگ اچھا
هلا لك هلا طب كردر كي تارا روكي تارا روكي هذا دي دقن سلسلة خورة وصبر شو حاجي سيب نور العلامة سنة في ليت حاجي موسم خان محل شاطر خیل کوٹ لی گلن فادر اف نورشاہ خالد اینڈ عاشق حسین ایمان حسین برادر اف نور سید نور اسلم نور بت خان خبر اپڈیٹ ہو بازا والے تاڑی وہ لگی دی اس چکن نے خورے اور وہ دی دیکھی بیا دسی وی جی دولا کون ہو بل دبا کی بیا چانس نہیں ور گئی گوڑے سٹارٹ ہو ہاں کم ملگری چھے اس دو لائف کوریج گورے اس جوائن چھے یہ نو وہ تدا اپ ڈیٹ تھے چھے بیگا جی نور علم خان ماجی کم نے
محله شاتر خیل کوټ دی ګلان په حق رسیدلې و غې نن په 11 بجې باندې چې کوم نن په کلی کې جنازه و نن چې کوم نن 27 سپتمبر 2018 دا ډیټ دی 27 سپتمبر 2018 او د ترس دی جمعرات ریز ده په کلی کې په 11 بجې چې کوم نن جنازه وشو اوس د پارت 2 کلیپ کې مو یو په شاکوټ مزبره کیو اوس ته ریکارډینګ کوو دغه دی بس چې کوم نن تاڑی وہ لگی دے پکا بھر گئی نا اس خور ہو رہی بس اللہ دے جکنڈے وہ بچ گئی والد محترم و نور شاہ خالد عاشق حسین و امام حسین برادر آف نور سید نور اسلام نور بت خان استاد انکل اف شیر علی حضرت علی عثمان علی هغه چې کوم نن تر مساله دی وبښ خیال دی ورته تم له خلق ته چې څومره رشتہ داران دي الله دې ورته زړه صبر ورکړي او تاسو ته مو یاد ریکارډینګ کوو خپل پیج دې زما کله کوټ لیکلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل ما بابر ما پکې راوړل راشه بابر ما دی پلاشا دی پلاشا رو روزان خوش نکی سگنل